زمانه مخکې توی خوچستانه مخکې تو زمانه مخکې توی خوچستانه مخکې تو نو جوړه چې دنیا نه و دنیا نه مخکې تو دا ډیر خلک غلط او کدا لږ خلک غلط دی دا ډیر خلک غلط او کدا لږ خلک غلط دی او دا اوس دې رڼا راغله دې رڼا نه مخکې تو وجود خو زه صحیح شو تا د خټې نه را جوړ کړو وجود خو زه صحیح شو تا د خټې نه را جوړ کړو دا سا چې دې را جوړه د دې سا نه مخکې تو د دې دور ماشوم یم بو بلا نه نه یریږم د دې دور ماشوم یم بو بلا نه نه یریږم بی بی په دې مې پوی که د بلا نه مخکې تو د دې دور ماشوم یم بو بلا نه نه یریږم بی بی په دې مې پوی که د بلا نه مخکې تو تا ولی بی قیمت کړه د سر سوری ورک شو تا ولی بی قیمت کړه د سر سوری ورک شو آدم په ژوندون کې د هوا نه مخکې سو دا اوس چې پسې ټول خلک ولاړ دی او خاموش دی دانش په مذهب کې د ملا نه مخکې سو